ډیره مننه. یقینا چې د عوام د طرف نه هم بېغوري شوې ده، خو داسې هم نه ده چې کله بیا دلته یوه اداره ده د هغې نوم دی پروینشل ډیزاسټر مینجمنټ اتارټي چې د هغې کار دا دی چې دلته څومره قدرتي آفات راځي نو د هغې به مخکې نه اطلاع ورکوي. بیا د ډسټرکټ اډمنسټریشن دا کار دی چې هغه څومره ټورست راغلي وي، څومره هلته لوکل کمیونټي ده، نو هغه به خبرداری ورکوي. یقینا چې په دې کې به د دوی خپل غفلت هم و، خو د ادارو زیات غفلت په دې کې نور هم واضح شوی دی او دا اول ځل نه دی. هر کال دغه ګلیشیرز یا نور سیزونو د وجې نه چې کوم قدرتي آفات راشي نو په دغه سوات کې، په دغه خوړ کې، په دغه سیند کې دغه تباهي راځي. ولې بیا هر کال مونږه دا جاړو چې کال 2010 نه راواخلو بلې 15 کاله کې ولې د دې لپاره څه حفاظتي اقدامات نه دي پورته شوي چې اداره جوړه ده نو هغه څه کوي؟ آیا هغه صرف د دې لپاره ده چې خپل پریس ریلیز جاری کړي او خلکو ته ووایي چې نن به موسم یخي، نن به موسم ګرم وي، نن به باران کیږي، نن به نه کیږي؟ نو اوس پورې چې کوم دغه اطلاعات رالل په دغه واقعه چې کوم د سیالکوټ نه دلته سیلګر راغلي وو 18 تنان هغه په دغه کې ډوب شوي دي، څه پکې راویستلی شو، څه لاشونه اوس هم د هغې تلاش روان دی. وایي چې 3 افیشلز دي هغه پکې معطله هم شو. خو موږ د مثالونه موجود دي چې تیر کال او نن سبا وختي نه ګورو په سوشل میډیا باندې ټرند روان دی چې تیر کال کله په چترال کې سیلاب راغلی او هلته علیمه خان او د هغې لور راغلی وه او هغه په سیلاب کې نښتې وه، نو د دې خیبر پښتونخوا حکومت هلیکاپټر خصوصي ته ورباندې تللی او علیمه خان باجی او د هغې لورې بچ کړي او هغې راوستي. ډېر ښه کار یې کړی ځکه چې انساني ژوند بچ کول دا صوبایي حکومت خپل فرض ګڼل. خو نن بیا د صوبایي حکومت هلیکاپټر چېرته و، هغه ولې ونه رسېدو؟ ولې دغه 18 تنان چې ونو او کوم وخت کې چې بیا اطلاع ورکړی شوی وه نو دغه ځای لوکل انتظامیه اډمنسټریشن چېرته و، د ریسکیو چېرته و؟ هغې ځوانان یقینا چې هغه د دې صوبې هیروز دي، خو په داسې وخت کې چې بیا د هغې مشینري د سیاسي جلسو جلوسونو لپاره درنو لپاره استعمالیږي هغه چېرته وه؟ دې وخت کې هم د خیبر پښتونخوا حکومت یا د ریسکیو 1122 د 500 کروڑو روپو مشینري، هغې کې امبولینسز، هغې کې فایر بریګیډ، هغې کې هیوي ویکلز دا د اسلام آباد یا د پنجاب پولیس په قبضه کې دي. او دا ځکه دي چې د دې صوبې نه په اسلام آباد باندې قبضه کېدله تلل نو دغه سرکاري وسایل د مشینري د دې ځای نه وړلی شوې وه، بوتلی شوې وه او هغه بیا هغې په خپل تحویل کې واخیستله. نو دغه د حکومت سنجیدګي او دغه د انتظامیې سنجیدګي هم ښیي او بیا خاص کر دغه پروینشل ډیزاسټر مینجمنټ اتارټي کارکردګي ښیي چې د هغه کارکردګي څه ده. زما خپل هغه دا دی چې دغه واقعات تیر 2-3 کالو مخکې هم راغلي، په کوهستان کې هم داسې راغلي وو. څو پورې چې دغه ادارو مشرانو خلاف FIR نه شوی او هغې ته سخته سزا نه ورکړی شوي نو دغه شانتې واقعات سانحات به راځي، یو ورځ دوه به هغې باندې خلک د غم اظهار کوي او بیا به خلکو نه هېرېږي.